أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. سورة آل عمران د مضمون په اعتبار درې حصے ہو. اوله حصہ کې اثبات توحید او درې بابونه او پای کې درې شپږ آیاتونه ختم شو. دا نه دویمه حصہ او بدی کی اثبات رسالت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او بدی کی خبائص اہل کتاب بیانی اشارہ دیتا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رشتین پیغمبر دے د خلاف او د مقابلہ آوازو کئی چاہی کے دیر ناکار صفتون دی خبائص دی بکے آل کتاب دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت نا انکار کئی زکا انکار کئی چدا پخبلا باندی خبیصہ و ناکار خلق دے نداغی خبائص بیانی یو دا چدائی اطاعت اخبار و رہبانو کئی بتعلیل و بتعلیم کے چاہ پیران و اغناکارا مشران اغیو تصوی چدا حلال دی نبدائی وی حلال دی او چاہ غیوی دا حرام دی ندائی وی حرام دی دیتا نگوری چاہ حقیقت کے اللہ حلال کری و حرام کری دی او کنا اطاعت اخبار و رہبان فی تعلیل و تعلیم. قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمات ویا والی کتاب راشی و خبرتا سوائم بیننا و بینکم جبرا برزامیان زمگا و میان ستاسو کی سمندر سنگا برابر دا مدارک ہوئی لا يختلف فيه القرآن والتوراة والإنجيل. جو قرآن باغا مسئلہ بیان کردا تورات بیان کردا انجیل بیان کردا راضی خبر بنو اگا دادا اللہ نعبد الا اللہ جے عبادت بنکو بیدا اللہ ند بلچا ولا نشرکا بی شیعہ شریک بن کردو دا اللہ سرس شیع ولا تخذا بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ اور نبا نسی بعض دمگا بعض لرا پا خدای تو باندے بغیر دا اللہ نا خدای تو دا دے چاہی ستا حلال ہوئی ندائی ہوئی حلال دی اور چاہی ہوئی حرام دی ندائی ہوئی حرام دی. عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام تویلیو ایمان کو غیب خدای توب نونی ولی نبی علیہ السلام وردوی اغیی چھ بکمشی تا حلال وی یا بے حرام وی نتاز و تعالیٰ و حرام وی کنوی آو ویتا بے تا خدای توب وی کنا دا تاکو سنگو چه اللہ لال کری دی اور آپ کری دی کنا وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِن دُونِ اللَّهِ
او نبا نسی بازی دمگا بازولا بخدای تو باندی بغیر دا اللہ نا فَإِن تَوَلَّانُ كُوَارِدُ الدَّيْ فَقُولُ شَهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ نوائی تاسو گواشئی بدے خبراچی امنگا مسلمانان تاسو مسلمانان نہیں تاسو نمانئی یا اہل الکتاب لما تحاجون فی ابراہیم دیم خباست اہل کتابو احتجاج بالباطل چه باطل باند دلیل نیوی ابراہیم علیہ السلام وی زمان پا دینو ابراہیم علیہ السلام دین مخی تیر شوئے دے دین دینونا یا اہل الکتاب لما تحاجون فی ابراہیم والی کتابو لے جگڑ کوئی مبارد ابراہیم علیہ السلام کے وما انزلت التوراة والانجیل الا من بعده نظر نازل کے شوئے تورات و انجیل مگر پس وفات ابراہیم علیہ السلام نا افلا تاکلون و تاسو کی عقل نشتا حمزر توبیق بفی داخلی و بی عقلو ہاں انتم اولائی خبردار تاسو دغکسان یہی حاجتم فیما لکم بھی علمون چه جگڑی کوئی باغ سکی چی وید تاوسا باغی باند دلیل فلم تحاجون فیما لیسا لکم بی علمون نولے جگڑی کوئی باغ سکی چی نوی تاوسا باغی باند دلیل یو خبر باند دلیلی نو دا باز کوئی و دلیل بدر سخون نہیں یا بیامرم یہی واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اللہ پوئی گیا و تاسو نپوئی گئی ما کان ابراہیم یہودی ولا نصرانیہ نو ابراہیم علیہ السلام یہودی و نصرانی ولیکن کان حنیفا مسلمہ لیکن وہ دے حنیفان کلا گلار کو توحید باندے رد کا ان کے دے شرکا مسلمان او گاڑا کی حدود کے واللہ تا وما کانا من المشرکین او نو دے دے مشرکیننا انا اولاد ناس بے ابراہیم یقینا نزدے خلقنا ابراہیم علیہ السلام تا للذین اتبعوه خام خاگا کسان دی چھتا بداری کڑیواد ابراہیم علیہ السلام وحادا النبی و دا پیغمبر والذین آمنو اوہ کسان چی ایمان راوڑے دے تاسوہ ابراہیم علیہ السلام زمان بدینو نا ابراہیم علیہ السلام تا نزدی خدا پیغمبر دے اگر تا نزدی مومنان دی چی آگر رد شرک کرے و بیان توحید کرے دیم کئی واللہ ولی المؤمنین واللہ دی دوست مومنانو وَتَطَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُضِلُّونَكُمْ درم خباست اہل کتابو اضلال المؤمنین چدئی مومنان گمراہ گئی وَخَيَّ وَدَلَا دَالِ كِتَابُنَا لَوْ يُذِلُّونَكُمْ کاچ گمراہ کی تاثرارا وَمَا يُذِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ او دین گمراہ گئی مگر داننا او دین پوئیگی یا آل الکتاب لما تکفرون بی آیات اللہ وَسَنُرُمْ خباست آل کتابو کفرهم بی آیات اللہ چدا اللہ پا آیاتنو کفر کئی یا آل الکتاب لما تکفرون بی آیات اللہ وآل کتابو لکفر کوئی پا آیاتنو دا اللہ وانتم تشہدون او یہی تاسو قوا یا اہل الکتاب لما تلبسون الحق بالباطل بینزم خباست تلبیس الحق بالباطل چی حق و باطل گنڈ وڑی
لکه په دې زمانه کې مبتدیینو هغه به حق باطل ګڼو ویوی پنځپیریان دعا نه مني دا به نه وي چې پنځپیریان دعا مني خو بدعات نه مني چې هغه دعا چې په طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نو هغه نه مني ویوی پنځپیریان خیرات نه مني نو دا حق او باطل ګډول دا نه وي چې خیرات مني او د یتیم مال خوړل هغه نه مني بدعات نه مني ویوی پنځپیریان زیارت نه مني نو دا نه وي چې زیارت مني خو په طریقه د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم او چې د پیغمبر پاک په طریقه نه یو ان د پسان جنډي مخیو غربي مخیو می جورانو تناستیو چرګړیو الواګانو وړي زیارتونو دا نه مني نو حق باطل به ګډول یا اهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل والی کتابو ولی گڑا و یاد باطل سرا و تکتمون الحق او ولی پتھوئی تاسو حق یادف دے پما سبقا لمن تکتمون الحق لاندش یا زان لکلام دے نمانا دا و تکتمون الحق و حال لاندش پتھوئی تاسو حق وانتم تعلمون او تاسو خو پوهی گئی چې دا حق دی او بیا هم حق پټوي یعنی مطلب دا د پیغمبر پاک رسالت ثابتو او کله کله الاشیاء تعرف بازدادها سيزونه د ضد مقابل نه پیژندې شي نو د پیغمبر رسالت حق زګو چې داغه مقابل او داغه مخالف هغه غلط خلقو غلط څنګه او داغه غلط صفاتونو یوه داو چې د اخبار او روانو تابعداري کولا په تعلیل او په تعریف کې چای وې شي د حلال وې دی به حلال نه وي حرام دی به حرام دی دیم په باطل دلیلونه نیول او دریم دا چاہی کفر کو دا اللہ پا آیاتونو باندے آغای مومنان گمراہ کول ضرورن دا چی کفر کو دا اللہ پا آیاتونو باندے غاین انکار کو